وزیراعظم عمران خان لخوا خیبر پختونخوا کے نوے بلدیاتی نظام جو میاش کے دنافذ اول و ہدایت فیصلہ دا وزیراعظم عمران خان مشرے کی شوی اجلاس کی شوی اجلاس کے دا خیبر پختونخوا گورنر وزیر اعلی او وزیرانو گدن کڑے دا نوے بلدیاتی نظام مقصد پا مقامی سطح خلق با اختیار جوڑا ولدی دا اجلاس اعلامیہ د پېښور ضلع کونسل غړو لخوا په فنډ نه ملاوېدو د صوبایي اسمبلۍ مخې ته احتجاج تیرو دوو کالونو ډسټرکټ کونسل ممبرانو ته فنډونه نه ملاوېږي نوې بلدیاتي نظام کې د بیوروکریسي له اختیارات ورنکړی شي د مظاهره کوونکي کونسلرانو وینا حکومت ته د مطالبو منلو لپاره د یوې هفتې وخت د مطالبو نه منظورولو په صورت کې د بوک هړتال دھڑکا جمرود کے دخاصدار الاخوا پولیو مہم نہ بائیکاٹ جاری کامی خلق او خاصدار لیویس فورس وائی نہ بس سیکیورٹی ورکوی او نہ بخپلو بچو تا د پولیو قطرے ورکوی ڈی سی خیبر محمود اسلم وزیر سرا مذاکرات ہم ناکام قبائلی ضلع مومند کے ہم د لیویس فورس او خاصدارو د پولیو مہم جوٹئی قبول نہ انکار د پولیو مخنیوی مہم متاثر د باچوړ عنایت کلی کې د پولیو ورکرانو احتجاجي مظاهره د تنخواګانو ادایګۍ او مستقلی غوښتنه د لیویز او خاصدارو احتجاج لوجې مهم د زنډ کار د ډسټرکټ سرجن وزیر صافی وینا وای په سلورو تحصیلونو کې به پولیو مهم کې تاخیر رامخته شوی لیویز او خاصدار وای چې کمی پورې مطالبات نوی منل شوی احتجاج بعد جاری ساتي د کاټلنګ انزرګۍ ټایپ ډی هسپتال کې د ځناورو د چیچلو او لشمینیا د ویکسینو نشټوالی ولس علاج لپاره لرې پرتو سیمو ته پتلو مجبور څو ورځې وړاندې د صحت صوبایي وزیر د صحت سیکرټري او نورو چارواکو هم د دې هسپتال دوره کړې خو د دې باوجود هم دلته د ولس لپاره د صحت سهولتونه نشته ولس ته د فوري توګه سهولتونه ورکړې شي د ځایي ولس غوښتنه خیبر پختونخوا په 15 ضلعو کې د پولیو مخنیوي درې ورځنۍ مهم جاری د 50 کال عمر شپږ 500 لکه ماشومانو ته پولیو نه د ساتنې قطرې ورکولی شي د مهم لپاره 28,000 ډلې جوړي دا ډلې به د بسونو په اډو ریلوې سټېشنو د افغان کډوالو په کیمپونو او نورو ولسي ځایونو کې پولیو قطرې ورکوي د سیکیورټي مهم ګامونه هم پورته کړی شوي نواز شریف جی پاکستان کے کم زہ ہم غواڑی حلت علاج کولے شی اس قسم بلیک میلنگ با نشی کے دے نبا این آر او ورک کولے شی کراچے کے پلوئی کچ د تیلو ذخائر راوتو کی دے کام دعا کوی د وزیر اعظم عمران خان وینا بائی ڈیر زربا کام تا د خوشحالے خبر ورکو عمران خان د خپلې نهلۍ پټولو لپاره د اپوزیشن بلیک ویل کولو ناکامه کوششونه کوي د 50 کالونو د نواز شریف او شہباز شریف په نوم سیاست کوي عمران خان به ډیر زر واپس په کنټینر وي د نون لیگ ترجمانی مریم اورنگزیب په وزیر اعظم عمران خان ټکونه وای کام ته دی اوای چې علی ما خان او جاگیر ترین لې این آر او ورکړي د 3000 ارب قرض اغستو سره هم د تیزی قرضې اغستو ریکارډ قائم کړي علیما خان د خپل رور سره په شریکه د شوکت خانم فنډ نه پټ کړی څوک هم نه مري چې علیما خان د ګنډلو په مشین دومره پیسې ګټلی دا غي مخې ته نائب بروډون کون او ګونګې دی د پیپلز پارټي غړي سید غنی په وزیر اعظم عمران خان سخت تنقید وای علیما خان جرمانه دا کول سره خپل جرم منلی دی ٹرین مارچ بلاول بٹو زرداری با د سین پنځیش سیمو ته د خصوصي ټرین په ذریعہ کراچۍ نه لاټکانی تروانیږي بلاول با پلار کې په 15 مختلفو سیمو کې کارکونانو ته خطاب کوي ټولې تیاریاں مکمل سپریم کورٹ کے د پخوانی صدر جنرل ریٹائر پرویز مشرف خلاف د سنگین غداری کیس سماعت
د ملزم پرویز مشرف ٹرائل کورٹ ته پنه پیش کېدو عدالت لخوا د غوسې څرګندونه وایي څوک هم د قانون نه بالاتر نشته د مشرف ٹرائل به ضرور کولی شي هغه دې عدالت ته پیش شي یا د په سکایپ خپل بیان ریکارډ کړي د چیف جسټس آصف سعید کوسر ریمارکس د کیس سما د اپریل لومبۍ نیټې پورې ملتوي نیب د بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسد منیر د خودکشی په خپل انکوائری کوي چیئرمین نیب د اسد منیر متعلق ټول ریکارډ طلب کړي د اسد منیر خودکشی د انکوائری کولو فیصله چیئرمین نیب په خپل کړي د نیب لخوا اعلامیه جاری سندھ کے ددو ہندو جنکو د مذہب بدلولو معاملہ د اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس اطہر مین اللہ پر شمول درے تنی بینچ با د کیس سماعت کوي دوانو جنکو د حکومت نه تحفظ غوښتنه کړي بای په خپل خوښه اسلام قبول کړي د دوو هندو جنکو د مذہب بدلولو په معامله کې پولیس لخوا نکاحوان گرفتار د اډیشنل آی جی پولیس سندھ وینا وایي په معامله د پنجاب پولیس سره رابطه کیو د جنکو عدالت کې بیان ریکارډ کولو وروسته به ټوله مسله حل شي چین لخوا پاکستان ته دوه اربه لس کروڑ ڈالر قرض موصول د خزانه وزارت ترجمان وینا وایي چینی قرضې سره به د زر مبادله ذخیرو کې اضافه شوې د زر مبادله ذخیرې 19.1 اربه کروڑ ته رسېدلې قرضې سره به د کرنټ خسارې کمېدو کې مدد ترلاسه شي تاسو نیک طرز عمل او قائدانه جرأت به صدیانو پورې یاد ساتلی شي تاسو د غیر معمولی انساني عظمت مظاهره کړي او د عدم برداشت خلاف مو د اتحاد پیغام ورکړي د قومي اسمبلی اپوزیشن لیډر شہباز شریف د نیوزیلند وزیر اعظم جسینڈا آرڈن تخت وایي ستاسو قیادت دنیا ته په ډاګه کړي چې د ترهګرو هیڅ یو مذهب سره تعلق نشته امریکای فوج بعد عمان بندرگاہ او هوائی ډګری استعمالول شي امریکا بعد عمان جم بندرگاہ په خاص توګه استعمال کراولي د دواړو هیوادونو ترمنځ لاسلیک د دې مقصد د امریکي او عمان ترمنځ عسکري تعاون ته وده ورکول دي د عمان چارواکو وینا امریکہ ریاست کیلیفورنیا کې د نامعلومه تن لخوا د شپې په یو جماعت کور لګول شوی اور د شپې درې بجو کې لګول شوی په کم چې قابو موندل شوی د ځای خلکو وینا اور لګون کې د سپین پوستکو او نیوزیلند کرایسټ چرچ جماعتونو حمله پاړه پمفلټ هم اور ځولی یورپین دارالحکومت برسلز کې د اسلاموفوبیا او د نسل پرستۍ خلاف مظاهره د نړیوال بشري حقوقو تنظیمونو سیاسي جماعتونو او عام وګړو لخوا شرکت